نمړه غوي روړله د ټيري حالات ته کمپلینټ څوکستانه دی ودرېدل نئی سشتا اوس نه ډی سشتا نمړه مړه غوي روړي دا غوښه نه چک کوي دا خلک بالکل مڑ گئے غوښه بدو خلکو خوري خلک دا جنور دي دا خلک نه دي کمپلین نشته دوی په مخ کې کوس کو ویس نشته.